ژوند راته بدران کړي د ټول ژوند نه مو خوږه یوسي کله مو جګړه یوسي او کله مو اوبه یوسي مونږه کړي خدایه داسې کوم لوی ګناهونه دي چار پیراتا چیرا نستا دغا عذابونه دي چار پیراتا چیرا. السلام علیکم ورحمت الله. قدرمن لیدونکو، خوست ولایت مرکز مڼې سیمه کې سخت سیلابونه راوتلي چې دلته درانه مالي زیانونه اړولي دي. زموږ بیچاره هېوادوال چې دلته د کرایي په کورونو کې اوسېږي، هغوی په کور باندې سیلابونه راغلي چې د کور ټول امکانات یې له منځه تللي دي. راځئ موږ سره واوسئ، د دوی کورونو ته ورځو، د دوی پوښتنه کوو. ژوند راته بدران کړي د ټول ژوند نه مو خوږه یوسي. قدرمن لیدونکو، تاسو ګورئ تر دغه ځایه پورې اوبه راغلي. په دې کور کې چې هر څه و زیانمن شوي دي یا له منځه تللي دي. مسله د زموږ په وطن باندې رحم وکړي او د خدای عذابونه په موږ باندې روان دي. کله زلزلې وي او کله سیلابونه وي، کله یو کار او کله بل کار. نه پوهېږو چې الله پاک په کومو ګناهونو باندې موږ نیولي یو. تاسو ګورئ چې په کوټه کې هم تر دغه ځایه اوبه رارسېدلې دي. اجي صاحب، کله چې دغه سیلاب راووتلو تاسو چېرته وئ؟ کور کې وئ؟ کور کې. خبر وئ چې سیلاب روان دی؟ نه، څه خبر دی؟ دغه سر ننوتو په دغه سر ننوتو دي ولولېدو. بیا به ماشومان د زنانه ماشومانو حاجي کې کټینه ورته ودرول، پالم کړل، پوست مې جګ کړه. پوست مې جګ. شپه مو په ویښه تېره کړه ټوله شپه؟ ولا خو د هغه د ګاونډیانو ته ولګل، زه خپله ګاونډیانو مې دا کمبال یې تر ولګلی، زه دلته څمست. څه غوښتنه لري خلکو نه؟ بس چې څه حق کېږي، څه مستحق وي هغه غواړي ځپانه. نه رقمېږي، نه کمبله، نه دال، نه ګوړه، نه بوره، هر شی منځه لوړه. هر شی در پتر ګرځېږو بې وطنه بې موره یو، را پشته وطن کې بې وطنه بې کوره یو، را پشته وطن کې بې وطنه بې کوره یو. ټول عمر شړېږو د غم اوښکې مو رانجه یوسي، ټول عمر شړېږو د غم اوښکې مو رانجه یوسي. ژوند راته بدران کړي د ټول ژوند نه مو خوږه یوسي کله مو جګړه یوسي او کله مو اوبه یوسي. نیم لاګو شو خدایه قدرمن لیدونکو، تاسو ګورئ چې په دغه ځای کې اکثره کورونه چې کوم امکانات دوی درلودل هغه یې له لاسه ورکړي دي. دغه د بل کور ته راغلو، دوی نه به هم پوښتنې وکړو څنګه د سیلاب راغلو او څومره زیانونه دوی ته اوښتي دي. که تاسو وګورئ اوبه بیخي ډېره پورته ختلې ده او شکر چې دوی روغ دي او ځاني تلفات نه لري، الحمدلله. السلام علیکم. کرمه جوړې احتیاط کوئ، جوړې ژوند ښه دی، ښه جوړې. دغه سیلابونه چې راغله تاسو چېرته وئ؟ کور کې وئ، خبر وئ، نه خبره وئ؟ څنګه راغله دا سیلابونه؟ دا سیلابونه خو داسې یو دم راغله، هر وخت راځي دلته خوړه ده شاته، مې کور شاته. نو دومره ډېره به نه راوتله لکه د بېګا چې راوته. نو بېګا یو دم راغله، پوه شي بیخي د کوټو نیمایي ته اوبه راغلې. د کوټو منځ کې اوبو نشانې سته اوس هم. خو موږ خو بېوسه خلک یو، نو خپل کورونه نه لرو، هر سړی
کریا پروت وه دلته چې څه کورونه دي ټول کریا وه خپله څه کاروبار کوئ؟ زه په خپله بازار کې دغه اسکریم نه دي دا خرڅوم. هغې باندې تا کور ګزاره کېږي دا کرایه پې لنډوی شي؟ والله خو څه نه څه ګزاره په کوو نو مجبور یې چې کوم شي ته ډېر ضرورت ده؟ ضرورت خو والله د بودوباش شیانو ته ډېر ضرورت ده پوه شوې لکه کالي بسترې مونږ ټولې خرابې دي لوښې نشته ګیسونه اوړه هر شی مو چې راوړي هغه ټول خوړ وړي هلته پوه شو هغه مو اشپزخانه ده یو شی هم نه ده پکې پاتې دیګونه اوړه غټ ګیسونه او یو شی بل شی دا ټول لاړل ټول مرغان مکاب د خلا یوسی دومره ناتوان شو چې مرغان مکاب د خلا یوسی ژوند راته بدران کړي د ټول ژوند نه مو خوږه یوسي کله مو جګړه دا چی کوي چې باندې اخته یې دغه کور صفا کوي دلته بیا هم ژوند کوئ تاسې پر مکتب ته تللی وي ته نن نه یې لاړ قدرمن لیدونکو زما دغه کوچنی ورور تاسې ګورئ دا په مکتب کې دا د نورو هېوادو خلک داسې ماشومان خپل درسونه وایي مکتب وایي موږ باندې الهي عذابونه روان دي خپل هغه ژوند ته ستړي یو چې څنګه خپل ژوند ارامه تېر کړو ځان دپاره د ژوند زمینه مساعده کړو زما کوچنی ورور تاسې ګورئ بکسې په اوبو کې لنده خوشته ټول کتابونه یې خراب شوي دي کتابو پسې خفه یې بچیران خالق دا کالا یوسی سره سره دغه مې د کوچني ورور کتابچې او کتابونه دي چې د خاورو سره خاورې شوي دي قدرمن لیدونکو تاسې زما ګلالي ماشومان ګورئ چې دا هم د الهي عذابونه خلاص نه دي دوی هم هغه د مکتب نه بې برخې دي هم هغه د خپل ژوند څه امکانات درلودل هغه یې له لاسه ورکړي دي نه پوهېږم چې موږ باندې څه ډول عذابونه را روان دي څه ډول ستونزې را روانې دي الله پاک دې زموږ په دغه وطن باندې یو غیبي رحم وکړي کله جنګونه وي او کله زلزلې وي او کله سیلابونه وي موږ هم حق حیران پاتې وو چې الله په کومو عذابو باندې موږ ته نیولي یو الله دې موږ ته معافي وکړي الله دې موږ دغه هېوادونو باندې رحم وکړي راځئ چې بیا هم لاسونه سره یو کړو د داسې کوچنیو ماشومانو تاسې ګورئ چې د کور هغه شیانو کې مصروف د خپل مکتب ترې پاتې دی راځئ چې په ګډه یې لاسنیوی وکړو قدرمن لیدونکو دا خپرونه په همدغه ځای په دې هیله پای ته رسوو چې بل ته د رجوع او د دې کوچنیو او درددي هېوادوالو سره کومک او مرسته وکړو مونږه کړي خدایا داسې کوم لوی ګناهونه دي چار چاپې راتاو چې رانسته دغه عذابونه دي چار چاپې راتاو چې رانسته دغه عذابونه دي پاتې ارمان مو کړي ارمان رانا د زړه یوسي پاتې ارمان مو کړي ارمان رانا د زړه یوسي ژوند راته بدران کړي د ټول ژوند